د نیوز پری چینل دونکو السلام علیکم ستړي مشه په مخړه تازه لاندو مهم خبرونو ته د پاکستان صدر اعظم عمران خان وای د پاکستان حکومت د طالبانو ویان نه دی او اسلام آباد له افغانستان نه د امریکایي او نټو ځواکونو له وتلو وروسته د افغانستان د حالاتو مسؤلیت په غاړه نه لري. عمران خان د افغانستان د رسنیو له استازو سره په کتنه کې هم درز وویل پاکستان به له هر هغه چا سره ښې اړیکې ولري چې افغانان یې غوره کوي. دا زیاته کړه څه چې طالبان کوي یا نه کوي زموږ سره ارتباط نه لري، موږ یې مسؤول نه یو او نه د طالبانو ویاندویان یو. د افغانستان حکومت تور لګوي چې د طالبانو مشران په پاکستان کې دي او پاکستان د دې ډلې مالي او تسلیحاتي ملاتړ کوي، خو پاکستان د طالبانو د ملاتړ تور ردوي. بل لور ته د تخار چرواکي وایي پر تالوقان ښار د طالبانو ډله ییزه حمله په شوتم باول شوه. د تخار ولایت چرواکي وایي چې پر تالوقان ښار یې د وسلولو طالبانو ډله ییزه حمله په شاتم باولې ده. د تخار د امنیې قمندانۍ ویان د خلیل اسیر نن ازادي روډیو ته وویل چې وسلولو طالبانو تېره شپه له څو لورو پر دغه ښار حملې پلان کړی وی چې د امنیتي ځواکونو له مقاومت سره مخامخ شول. د اسیر په وینا په وسلوله نښته کې دیارلس وسلوال طالبان وژل شوي او شپاړس تنه نور ټاپیان شوي دي. د تخار ولایت چارواکو د دریو سرتیرو د ټپي کېدو خبر هم تایید کړی دی. وسلوالو طالبانو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. او هلمند کې ماین چاودنې اتو تنو ته مرګ ژوبله اړولې. د هلمند په مرکز لښکرګاه ښار شمالي لښکری بازار سیمه کې د ملکي کسانو پر یوه سراچه ډوله موټر د سړک غاړې ماین چاودنه شوې چې له امله اته تنه ملکي وګړو ته یې مرګ ژوبله اوښتې ده. د هلمند د ولایتي شورا رئیس عطاالله افغان وویل چې په پیښه کې درې تنه ملکي وګړي وژل شوي او د میرمنو ماشومانو په ګډون پکې پنځه تنه نور ټپیان شوي دي. افغان زیاتوي چې ټپیان د سره صلیب لخوا روغتون ته انتقال شوي دي. لیدونکو له ملتیا مننه. علامه ملشا.